Chubbs. غزنی ولایت د ترافیک مدیریت مخه او د یو ترافیک پارسوی نه مشکلک ملک هیچ غی سلام علیکم سال دا ترافیک ما ته درېدل مخه د دې څخه ترارو د تاسو د ورځې د ترارو نه زنده دې څار دې وزه خو په دې بد نه ده که څه مشکل خو نه و تاس زه په بل خره دا له خیر نه نه انشاءالله مشکل خاص نه سه خاص بمبار له خاص مشکل پېښ نه سي دا بمبار دی دا استعمال دا خلاص کړه وو په یو ځای بد ونه درې زه چې لار وایم خیر اوسې ژوندی حالات سم برابر نه موټر اوس نه درې سیده تیری موټر دا موټر ډېر سیمونه ویډیو شیر کوي ویډیو شیر کوي خو غزنی او نوي ترافیک در باندې ووینو وای ټکر لږ څه